الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله رب العزت پر رحم او کرم سره او د الله په توفیق سره په دې مبارکه دوره کې، په دې مبارک ملک کې قطر کې دا زمونږ دریم بیان او دریم مجلس دی. په دې کې به خبرې کوو د یوې داسې موضوع په باره کې چې هغې ته او د هغې اورېدو ته هر مسلمان ضرورت لري. الله رب العزت په موږ باندې لوی احسانات کړي دي، ډېر نعمتونه الله را کړي دي. یو اوچت نعمت چې الله رب العزت موږ را کړی دی هغه د قرآن کریم دی. په هغه مبارکه میاشت کې رالیږلی دی چې هغه میاشت هم یو څو ورځې بعد شروع کېدو واله ده، او الله دې دغه میاشت موږ ته راورسوي او الله دې ورته موږ ورسوي. رب العالمین وی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. قرآن الله رب العزت را لېږلی دی د رمضان په دې میاشت کې. قرآن کریم عظیم الشان کتاب چې هغه د الله حقیقي خبرې دي. جبریل علیه السلام د الله رب العزت نه اورېدلي دي او بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته را رسولی دي. هغه کلام د الله چې الله رب العزت په سورة الحاق کې قسم خوړلی په دې خبره باندې چې دا نه د جادوګرانو خبرې دي، نه دا د شاعرانو خبرې دي، نه دا د کاهنانو خبرې دي، بلکې دا خبرې د الله رب العزت دي. نو ځکه الله وی فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. الله وی زما دې قسم وي په هغه څه باندې چې تاسو یې نه او په هغه څه باندې چې تاسو یې نه. لږ څه په دې دنیا کې موږ یینو او ډېر مخلوقات موږ نه یینو. الله رب العزت په دې ټولو باندې قسم خوري، زما دې قسم وي په هغه مخلوقاتو چې تاسو یې نه، او الله وی زما دې قسم وي په هغه مخلوقاتو چې تاسو یې نه. تاسو یې نه یا تاسو یې نه. خو دا قسم په کومه خبره یا د څه دپاره؟ فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم. الله رب العزت وی دا خبره دا قرآن وینا د رسول عزتمن ده. وما هو بقول شاعر، دا د شاعر خبرې نه دي. قلیلا ما تؤمنون ولا بقول کاهن، او نه دا د کاهنانو خبرې دي، د نجومیانو یا د کوډګرو یا د ساحرانو، د دغوی خبرې نه دي. دا خبرې د الله رب العزت دي. نو ځکه دا خبره مخکې ذکر کړې ده، تنزیل من رب العالمین. دا قرآن د دې رالیږل هغه د هغه رب د طرف نه دي چې هغه د مخلوقاتو رب دی. رب العالمین دا اوچت نعمت موږ له راکړی، دا قرآن یې رالیږلی دی. سوال دلته دا دی چې الله خو دا نعمت موږ له راکړو، خو موږ څه کړي دي؟ آیا زموږ دا کم عمل چې دی هغه دلالت په دې باندې کوي چې موږ د الله شکر ادا کړی دی یا نه دی ادا کړی؟ موږ د قرآن حق ادا کړی دی که نه دی ادا کړی؟ موږ په قرآن باندې ځان پوه کړی دی نه دی پوه کړی؟ موږ د قرآن تلاوت کوو نه کوو؟ دا ټول سوالونه دي. الله خو نعمت موږ له راکړو، خو نعمت چې کله الله چاله ورکي نو دې بنده باندې لازم دي چې د دې نعمت شکر به ادا کوي.
او د نعمت شکر ادا کول دا په درې طریقو سره. یو دا چې انسان په ژبه باندې دا خبره کوي چې دا نعمت الله مال را کړی دی. دویمه دا چې دا بنده په زړه کې اقرار کوي د دې خبرې چې دا نعمت د الله له طرف نه دی. او دریمه دا چې دا کوم نعمت چې د الله درکړی دی دا الله په بندګۍ کې استعمال کړي. آیا موږ د الله رب العزت شکر ادا کړی دی په دې نعمت باندې داسې لکه څنګه چې پکار دی؟ هغه قرآن چې هغه الله را لېږلی د دې لپاره دی چې موږ یې مضبوط راونیسو چې موږ د اختلافاتو نه بچ شو. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله وی پړی د الله مضبوط راونیسئ، او پړی د الله مراد قرآن کریم دی، اسلام دی. او ځکه یو حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی دا قرآن کریم دا یو رسی دی، یو پړی دی، یو طرف بره دی او بل طرف کته دی، دنیا ته راکوز شوی دی، د ځمکې ته. چې چا دا پړی ونیو نو دی الله ته رسي. یو طرف د دې پړي د الله سره دی، بل طرف د دې پړي هغه د دنیا ته راکوز شوی دی. چې چا دا قرآن وراونیو په دې منګولې ولګولې، او په قرآن باندې منګولې ولګولو مطلب دا دی چې عمل یې پې وکړو، حق ادا کړو د قرآن، الله رب العزت به دا سړی د ګمراهۍ نه ساتي. الله رب العزت به دې انسان ته هدایت د دنیا او د آخرت نصیب کوي. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله وی په ډلو ډلو کې مه تقسیمیږئ، اختلافات مه جوړوئ، په دې قرآن باندې منګولې مضبوطې ولګوئ. نن سبا د مسلمانانو د خپل منځ کې د اختلافاتو یو لویه وجه هغه دا ده چې ډېرو پکې قرآن کریم ته توجه نه ده ورکړې، ډېرو پکې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونو ته توجه نه ده ورکړې. او که موږ واپس شو دې قرآن ته او دې حدیث ته، نو دا اختلافات دا یو بل ته چې دا زړونه ډک دي، او دا د یو بل سره دا کینه بغض دا هر څه به ختم شي او مسلمانانو کې به اتفاق راشي. هغه قرآن چې رسول صلی الله علیه وسلم د هغې مبارک کې وایي الا واني تارک فیکم ثقلین احدهما کتاب الله عز وجل. وایي ما په تاسو کې دوه درنې خبرې پرېښودې دي. رسول صلی الله علیه وسلم وایي، او دا حدیث په صحیح مسلم کې، وایي ما په تاسو کې دوه درنې خبرې پرېښودې دي. یوه احدهما کتاب الله، د الله رب العزت کتاب زه تاسو کې پرېږدم، یعنې زه به دنیا نه لاړ شم او دا کتاب به پاتې شي. هو حبل الله، دا هغه پړی د الله دی. لږ څه مخکې ما وضاحت وکړو. من اتبعه کان علی الهدى، څوک چې په دې قرآن پسې روان شو کان علی الهدى، دا سړی به په هدایت باندې. ومن ترکه کان علی ضلاله، او چا چې دا قرآن کریم پرېښودو نو دی به په ګمراهۍ باندې. سوال وس زه به د خپل ځان نه وکړم او تاسو د خپل ځان نه وکئ، موږ د قرآن تابعداري کړې ده او که نه؟ ډېر د افسوس سره دا خبره زه کومه او کړې مې ده. موږ پښتانه خصوصا او عجم عموما داسې به ووایو، موږ اکثر چې دی ټول نه هغه خلک چې الله پرې رحم کړی دی هغوی الله دې نه ساتلي دي. د څه نه؟ چې موږ صرف د قرآن کریم سره دا محبت دا د دغه خولې پورې دی او ژبې پورې دی. قرآن د الله کلام دی، هر مسلمان دا وایي زموږ د قرآن سره محبت دی. هر مسلمان وایي محبت به کوې، قرآن سره چې محبت نه کوې ته ځان ته څنګه مسلمان؟ دې ته موږ دا وایو چې دا خو ډېره ښکلې خبره دې وکړه، قرآن د الله کلام دی، ستا سره محبت هم ډېر دی. اوس سوال دا دی د دې کوم کلام سره چې ستا محبت دی او ته وایې دا د الله کلام دی، ته په دې پوهېږي؟ ورسره سوال دا دی ته د دې تلاوت کوې که نه کوې؟ ورسره سوال دا دی ته په دې باندې عمل کوې که نه کوې؟ بل سوال ورسره دا دی ته دې ته غوږ ږدې د دې تلاوت اورې او که نه اورې؟ د دې سوالونو په جواب کې به تا ته پته ولګي چې ته په قرآن باندې په حقیقي معنو سره مینې که نه ستا مینه د قرآن سره هغه کمزوري مینه ده چې هغه صرف خولې پورې ده چې زه په قرآن باندې مین یم. موږ به خبره نن هم د دغې کوتاهۍ په باره کې کوو چې په هغې کې ډېر مسلمانان واقع دي او هغه د قرآن کریم نه هجرت کول. هجرت په عربۍ کې
څه ته وایي؟ د یو ځای نه بل ځای ته تلو ته وایي. او د کله داسې چې یو ځای ته هجرت کې، او کله داسې چې د یو ځای نه هجرت کې. د قرآن نه هجرت کول څه مطلب دی؟ یعنی د قرآن تلاوت پرېښوده، د قرآن باندې عمل پرېښوده، د قرآن اورېده پرېښوده، قرآن ته فیصلې نه وړل، دا ټولې په دې کې دننه راځي. هغه قرآن کریم چې چا چې د دې قرآن کریم تلاوت وکړو او یې کوو او اورېدو یې او په دې باندې عمل کوو، په دې ځان پوه کوو، دی په داسې تجارت کې لګیا دی چې په دې کې د سره تاوان نشته. تجارتونه د دنیا هغې کې تاوان هم شته، کې ګټه هم شته. هر چې دا تجارت دی او هغه د قرآن کریم سره تعلق جوړول، د قرآن کریم سره تړون ساتل، دا هغه تجارت دی چې دې کې ذره برابر نقصان نشته، ذره برابر. که یو سړی دا ووایي چېره زه قرآن تلاوت کوم او ډېر وخت وکړم، زما په ملا باندې درد راشي، زما سترګې سوځي او زما ټیم دا دی روان دی، ولې دا عارضي نقصان نه دی؟ نو دا جواب یاد کوي. کله چې موږ د الله رب العزت بندگی کوو که نه، او په دې کې دا معمولي څه چې زموږ مخې له راشي، موږ ستړي شو، زموږ لږ وخت ولګېدو یا نور څه یا نور څه، نو دا یاده که چې د الله رب العزت په موږ باندې دا حق دی چې موږ به د هغه بندګي کوو. دلته موږ دا خبرې نه کوو چې زما ملا درد شروع کړو، زما سترګې سوځي او زما نه وخت روان دی. نه، د دې په بدله کې تا ته ډېر څه میلاویږي. نو دې ته خو تاوان نه وایي. تاوان ګوره څه ته وایي په تجارت کې؟ چې کله یو طرف څه ورکړي او دا بل طرف څه ورنه کړي، یا دا یو طرف ډېر څه ورکړي، دا بل طرف دومره څه ورنه کړي، دې ته تاوان وایي په تجارت کې. خو دلته کوم تجارت چې د الله سره دی، هغه داسې دی چې موږ لږ څه کوو، الله ډېر څه راکوي. په دې کې تاوان کوم ځای کې دی؟ په دې کې خو د سره تاوان نشته. الله رب العزت په قرآن کې دا خبره کړې ده: ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. کم خلق چې د الله د کتاب تلاوت کوي او هغه مال چې الله ولا ورکړی دی د هغې نه خرچه کوي په ښکاره او په پټه، واقاموا الصلاة او د منځونو پابندي کوي. رب العالمین وی: يرجون تجارة لن تبور. دا خلق دا هغه تجارت امید ساتي او په هغه تجارت کې لګیا دي الله چې به کې د سره تاوان نشته. نه ختمېدونکی تجارت، نه خرابېدونکی تجارت، هغه د قرآن کریم سره تعلق دی. او ځکه قرآن کې الله دا خبره ذکر کړې ده په سورة الفرقان کې چې د قیامت په ورځ به رسول صلی الله علیه وسلم الله ته شکایت کوي. او دا خبره د یری خبره ده چې شکایت کوي د الله پیغمبر او کوي الله ته. او هغه شکایت څه دی؟ هغه الله رب العزت په قرآن کې ذکر کړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د قیامت په ورځ الله ته دا وایي: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. او دا پیغمبر به الله ته د قیامت په ورځ وایي چې یا الله زما قوم د دې قرآن نه هجرت کړی و، د قرآن نه هجرت کړی و، قرآن ته یې شا کړې وه، قرآن نه یې مخ اړولی و. و سوچ وکړه چې شکایت رسول صلی الله علیه وسلم وکړي او د الله په در کې وکړي، او یو سړی داسې یي لکه څنګه چې دلته ذکر شو چې دې کس قرآن پرېښودی دی، د دې انسان به څه حال وي؟ دی به الله ته څنګه مخامخ کېږي؟ قرآن کریم نه هجرت کول او قرآن پرېښوده په دوه قسمه دي. دا یاده کوي دا خبره. یو اعراض د قرآن نه کول هغه داسې دي چې ایمان پې د سره نه راوړو او دا د کافرانو سره تعلق ساتي. کافران هغوی چې د قرآن نه مخ اړولی دی او هجرت یې کړی دی، نو هغه په دې طریقې سره دی چې بلکل پې ایمان نه دی راوړی.
هر چې مسلمانانو کې کم اعراض دی او مسلمانان د قرآن نه هجرت څنګه کوي هغه داسې چې قرآن مني چې د الله کلام دی ایمان یې پې هم دی خو دومره ده چې د قرآن داسې حق یې نه دی ادا کړی لکه څنګه چې په کار دی نو موږ به دلته د دویم هجرت په باره کې خبرې کوو چې کوم د مسلمانانو سره تعلق ساتي الحمدلله د مسلمانانو ایمان دی په قرآن باندې مني چې دا د الله کلام دی خو بیا د ټولو ایمان او د ټولو هغه دینداري او هغه هدایت هغه په یو مرتبه کې نه دی فرق دی څوک ډېر څوک لږ د قرآن کریم نه هجرت کول دا په یو څو طریقو سره وي او زما دا امید دی چې تاسو به زما دا خبرې زړه ته کوزوئ دا ډېره اهمه موضوع ده موږ د قرآن کریم نه ډېر لرې تلي یو دا ته یو حقیقت دی موږ د قرآن نه ډېر لرې تلي یو د ډېرو خلکو د قرآن سره تعلق هغه دغه پاتې شوی دی چې ښکلی را ښکلی یې سهار ماښام اوس هغه د ښکلولو هغه زمانه هم تېرېده چې یو وخت کې به قرآنونه ډېر پراته وو په المارۍ کې په کور کې خلک به رالو هغه به یې ښکله او را ښکله اوس هغې نه هم تېرېدي د بعضو تعلق د قرآن سره صرف دقه دی چې ښکلی را ښکلی خو دې کې دننه څه دي دا ورته سره پته نشته د بعضو تعلق د قرآن سره دا دی چې په دیوالونو باندې لیکلی دی بیټکې پې ښایسته کړی مجلس یې پې ښایسته کړی دکان په دروازې لیکلي دي په ګاډو باندې لیکلي دي د بعضو تعلق د قرآن سره دا دی نور په ټکي نه پوهېږي چې قرآن کې دننه څه دي څه نه دي تلاوت ترجمه تفسیر عمل هېڅ هم نشته خیر خیریت دی خو دا دی چې په بیټک کې آیت الکرسي لګولې ده قرآن الله دې له رالېږلی چې په دیوالونو یې ولګوه قرآن الله دې له رالېږلی چې په ګاډو یې ولیکه د بعضو تعلق د قرآن سره هغه د تعویز دی چې صرف تعویزونو ته جوړوه او غاړې ته اچوه او صرف انسانانو ته نه څاروو او زناورو ته اچوه د قرآن بې ادبي پکې هم کول ته بس د قرآن سره تعلق دغه پاتې شوی دی چې تعویز د بعضو تعلق د قرآن سره صرف د دم درود پاتې شوی دی چې قرآن څه بس دغه مولوي صاحب چې په موږ باندې دم واچي نور اخوا دی نه د قرآن د معنی نه نه تفسیر نه نه عمل نه د هېڅ نه دی خبر د بعضو تعلق د قرآن سره هغه دا پاتې شوی دی چې مړی وشي جی موږ پکې ختم کوو چې دا قرآن ختم کو بس نو مړی به کله کېږي ابه څو کاله بعد یا څو میاشتې بعد یو واقعه راځي بیا به د هغې نه بعد دې څه کسان را جمع کوي هغه عمل هم غیر شرعي دی دلیل پې نشتی خو قرآن صرف هلته ویلی کېږي او هغه هم داسې نه ویلی کېږي چې دا د چا چې مړی دی یا د چا چې خپل مړلی دی په خپله وایي نو هغې له به هم څه کسان راولي او هغو له به هم سپاره سپاره ورکوي او دی به ورته تسبیح لاس کې نیولي خوشحاله دی چې زموږ په مړي پسې قرآن ویلی کېږي د بعضو تعلق صرف دغه قرآن پورې دی بس د بعضو تعلق د قرآن کریم سره صرف دا پاتې شوی دی چې مقبرې ته ورشي هلته سورت یاسین ووایي مړو ته ور وبخي هلته چې دی د سورې بقرې اولنۍ سره او اخرنۍ سره ووایي او هلته نور بعض آیتونه ووایي او هغه مړو ته وبخي دغه تعلق د قرآن سره پاتې شوی نور د قرآن نه سره خبر نه دی د بعضو تعلق د قرآن کریم سره دا پاتې شوی دی چې دی د کور په مخامخ دیوال باندې کېده یا په ګاډي کې چې دی په سویچبورډ له پاسه کېده چې اکسیډنټ نه کېږي چې ما ته څه مشکل نه راځي دغه تعلق د قرآن سره پاتې شوی دی نور دی د څه نه خبر هم نه دی چې دا کم قرآن چې د په المارۍ کې بره ایښودی دی د دې دپاره چې څوک موږ نظر نه کړي او په موږ باندې څه مصیبت را نه شي په ته په دې پوهېږي نه بیا راشي دی دا تپوس کوي وایي موږ خو چې قرآن مخې ته ایښودی دی بیا هم مسله راله بیا هم داسې وشو بیا هم دغه وشو خبره د دې نه ده چې چا قرآن مخامخ په المارۍ کې ایښودی دی او که نه دی ایښودی یو سړی قرآن نه په المارۍ کې ایښودی دی مخامخ نه په ګاډي کې مخامخ ایښودی دی نه په دیوالونو لیکلی دی نه تعویز غاړې ته پروت دی خو قرآن باندې داسې ایمان دی چې عمل پې کوي تلاوت یې کوي تفسیر او ترجمه یې زده کوي سوچ او فکر پکې کوي دا هغه سړی دی چې کامیاب دی د قرآن حق ادا کړی دی د قرآن کریم نه هجرت کول دا په یو څو قسمه دي خبره ما دا کول اولنی هجرت یا اولنی قسم د هجرت هغه دا دی هجر تلاوته
د قرآن کریم تلاوت پرېښوده. او ډېره د افسوس خبره ده خصوصا کله چې د انټرنیټ او د موبایل او د سوشل میډیا ډېره زیاته شوه، د دې سره هغه لږ ډېر تعلق چې و زموږ د قرآن کریم د تلاوت سره هغه هم د اکثرو خلکو ختم شوی دی. د هغې په ځای موږ سره اوس چې دی لاس کې موبایلې دي، د شپې د اوده کېدو نه مخکې موږ موبایل ګورو، او چې څنګه راپاسو اول پیر موبایل ګورو، اول موبایل ګورو. هغه اذکار هم زموږ نه تلي دي چې سړی اوده کېږي اذکار وایي، چې راپاسي اذکار وایي. که موږ د اذکارو په ځای اکثر ویمه، او داسې هم نه یم چې لږ خلک اکثر ویمه، هغه چې پابندي د تلاوت کې هغه لږ دي. اکثرو خلکو دا طریقه ده چې هغه د شپې اوده کېږي نو هم په موبایل اوده کېږي، چې راپاسي هم په موبایل باندې راپاسي. نظر یې خپل خراب کو، دماغ یې خپل خراب کړي دي، پیسې هم خپلې لګولي دي، د اذکارو نه محرومه دی، د قرآن د تلاوت نه محرومه دی. په موبایل اوده کېږي، په موبایل باندې راپاسه. چې سړی اوده کېږي او راپاسي په موبایل باندې، نو چې لا ده به د دې په دې منځ کې بیا د ده څه حالي چې کله دی ویښ او ګرځي را ګرځي بهر. دغه موبایل دی چې ډوډۍ په ټیم کې موږ مخې ته نیولی. سوال د دې کس نه دا پکار دی چې زه صحیح ده ته قرآن کریم له وخت دومره نه ورکوې څومره چې ته دې نیټ له او موبایل له ورکوې، وجه څه ده؟ او زه تاسو ته دا یو خبره کوم، دا ځان سره نن به په دې خبره باندې عمل وکړئ. او هغه دا چې په دې موبایلو کې یو سیسټم دی، یو پروګرام دی، یا معلومات پکې انسان حاصلولی شي چې زه د ورځې څومره موبایل استعمالوم. او چې لاړې خپل ځي ته دغه به د سیټینګز ته ورشي، اعداداتو ته، او هلته به یې وګورئ چې ته موبایل څومره استعمالوې، تا ته یې ووایي. هسې ته دا نن وګوره چې تا نن ورځ صرف نن ورځ څومره موبایل استعمال کړی دی، او بیا به ځان له دا جواب ورکړي او نن دې څومره تلاوت کړی دی. بس تا ته به خپله پته ولګي. زه دا نه یم چې موبایل استعمالول مطلقا حرام دي، زه دا یم جایز دي، خو دومره چې زموږ نه قرآن هېر کړی، د قرآن هغه تلاوت او هر څه زموږ نه تلي راغلي. موږ ته چې معمولي کړنګ په موبایل کې وشي که نه، معمولي کړنګ، نو موږ زر زر په دې جیب باندې حملې کړو چې چا به میسیج کړی، چا به خبره کړي. که معمولي په ټیبل باندې موبایل پروت یو داسې لږ وخوځي، نو بس موږ په زر حمله کړو چې که چا به میسیج کړی. دا قرآن دا هم میسیج دي، دا هم رسالې دي د رب العالمین د طرف نه. کله دې ته هم حمله که داسې روایله ولوله چې زموږ د عرب آخر موږ ته څه وایي، زموږ د عرب موږ ته څه ویل غواړي په دې قرآن کې څه دي. کله ناکله پکې دا میسیج هم ګورئ، کله پکې دغه رساله هم ګوره، کله پکې دې هم توجه ورکوه، دې سره هم تعلق ساته. او رب الکعبه قسم درته خورم زموږ د ژوند نه چې برکت ختم شوی دی، نو د هغې خو ډېرې وجې دي. یوه وجه هغه دا ده، او دا لویه وجه ده چې موږ قرآن کریم، د قرآن کریم تلاوت، د قرآن کریم اورېده، قرآن کریم باندې عمل، هغه موږ پرېښودی دی. اکثر هغې سره زموږ د ژوند نه برکت تللی دی. او که زه دا سوال تاسو نه وکړم او ځان له به جواب ورکړې، اوس یې په زړه کې جواب ورکړه، او تا ته به پته ولګي چې ته به څومره اوبو کې. اخري پیر قرآن تا کله راغستی، کله اخري پیر تا قرآن راغستی، او اخري پیر تا څومره قرآن ویلی دی، راغستی خو دې دی څومره دی ویلی دی. زه بعض خلک وینم چې هغوی جومات ته چې کله ناکله، همیشه نه، کله ناکله داسې لږ وختي راشي، ځکه چې حقیقت ته به حقیقت وایو او حق ته به حق وایو. زموږ په پښتنو کې دا کمی دی چې دوی اکثر جومات ته وختي نه راځي. یو نیم پکې چېرته وختي راغی، یو نیم، او هغه هم کله ناکله، نو دی به صرف په دغه ټیم کې قرآن روالي او لږ ساعت له معمولي تلاوت به وکړي او کېږي. اوس که چېرته بله موقع بیا راله او زه وختي رالم او ټیم و، زه بیا قرآن روالم. قرآن تلاوت اخري پیر تا کله کړی دی، او که کړی دی نو څومره دی کړی دی. د ځان نه به د روجي مسلمانان صرف نه جوړو چې موږ په روجي کې پراته یو د قرآن تلاوت به کوو، قرآن به اورو. صرف په روجي کې موږ قرآن وایو، او بیا په روجي کې مولوي صاحب ته او امام صاحب ته وایو چې ته دا قرآن ختم کړه چې موږ یې واورو.
یوازې د قرآن دې دپاره چې ته به په روژه کې اورې او په روژه کې به تلاوت کې. قرآن کریم تلاوت د دین هجرت شوی دی. حالانکه الله رب العزت رسول صلی الله علیه وسلم ته امر کړی دی وامرت ان اكون من المسلمین وان اتلو القرآن. الله وی ما ته دا خبره کړې ده چې ته قرآن لوله. او دا هغه ګټور تجارت دی کنه چې زه ته صرف یو حدیث دو بیانومه او ته اندازه ولګو چې دا څومره لوی تجارت دی چې څوک په دې کې لګیا دی. عقبه بن عامر رضی الله عنه وی او دا حدیث په صحیح مسلم کې دی وی منګه په مسجد نبوي کې ناسو او رسول صلی الله علیه وسلم راغی وی چې کله راووتو وی منګ ته دا وی چې ایکم یحب ان یغدو كل یوم الى بطحان او الى العقیق. په تاسو کې کم سړی دا خوښوي چې روزانه دې بطحان علاقې ته یا عقیق ته ځي چې دا مسجد نبوي ته نږدې ځای نه چې دې علاقې ته ځي فیأتي منه بناقتین کوماوین فی غیر اثم ولا قطع رحم. وی تاسو کې څوک دا خوښوي چې روزانه دغه دوه علاقو کې یو علاقې ته ځي او د هغه ځای نه دوه اوښان راولي دوه او قیمتي اوښان. هغه اوښان چې هغه داسې معمولي اوښان نه دي، ښه ګران، ښه قیمتي، ښه معروف، ښه مشهور. او دا اوښان چې راولي او په دې کې ورته څه ګناه نه میلاویږي، نه د چا سره پکې رشته پرې کول لازم، یعنی د چا نه په زور نه راولي، د چا حق نه خوري. فقلنا یا رسول الله نحب ذلك. یا رسول الله دا خو د هر چا خوښه ده. دوه اوښان سړی راولي روزانه او اوښان هم معمولي اوښان نه او نه پې ورته ګناه میلاویږي او نه پکې د خپلوانو سره خپلوري ختمیږي. موږ ټول دا خوښوو چې موږ دا اوښان راوستو. په هغه وخت کې اوښ بې انتها قیمتي وو. اوس اندازه ولګو چې په هغه وخت کې به څومره قیمتي وو چې لا زموږ وخت کې دومره قیمتي دي. کمزوری اوښ چې سړی علي دلته پته نشي سر یې ټونه به یې خو هلته سعودي عرب کې چې کمزوری اوښ هر یې 4,000 15,000 دا پکې هغه د نیش په اندازه چې کوي چې دوه اوښان روزانه راولي. دا د چا خوښ دي؟ قولو یا رسول الله زموږ خوښ دي. و طریقه دا ده افلا یغدو احدكم الى المسجد فيعلم او يقرأ آيتين من كتاب الله خير له من ناقتين وثلاث خير له من ثلاث وأربع خير له من أربع ومن أعدادهن من الإبل. پتاسو کې چې یو سړی جومات ته لاړ شي، لکه تاسو چې راغلي پتاسو کې چې یو سړی جومات ته لاړ شي او دې دوه آیتونه زده کړي یا یې ولولي، دواړه خبرې پکې راغلي. ترالی صرف تلاوت تی وکړو یا ترالی د یو عالم سره کېناستې، د یو استاد سره کېناستې او د قرآن تلاوت زده کړې یا ترجمه زده کړې یا تفسیر زده کړې. دغه دوه آیتونه زده کول د ده دپاره د دوو قیمتي اوښانو نه غوره دي. درې زده کول د درې قیمتي اوښانو نه غوره دي. څلور زده کول څلور آیتونه د څلورو قیمتي اوښانو نه غوره دي. او بیا رسول صلی الله علیه وسلم وایي دغه شان دا شمار پسې بیا حساب کوه. دومره لوی اجر هغه په یو آیت باندې، په دوه آیتونو، په درې. سوچ کوه چې یو سړی ټول قرآن کریم یو پیر نه بلکې د هغه د ژوند دا طریقه ده چې هغه قرآن لولي ختمی بیا شروع کوي، بیا یې لولي ختمی بیا شروع کوي او دغه شان روان دي. او حدیث کې دا راځي، امام ترمذي رحمه الله راوړی دی عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، رسول صلی الله علیه وسلم وی من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه. چا چې یو ټکی د قرآن کریم ولوستو الله به له نیکي ورکوي. والحسنة بعشر أمثالها، او یو نیکي لسند ده. لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رسول الله صلی الله علیه وسلم ألف لام ميم دا ټول یو حرف نه دی. الف ځان له حرف ته، لام ځان له حرف ته، میم ځان له حرف ته. په یو حرف باندې لس نیکیانې دي. ته چې کله قرآن کریم ته کښېنې که نه او ته شروع کې
الف لام میم. صرف په دې ځای کې تا ته 30 نیکیانې میلاو شوي. څومره لوی تجارت دی د الله سره. په دې تجارت کې تاوان کم ځای کې دی. په دې تجارت کې خو داسې ګټې دي او داسې اجرونه دي چې حیران بشي ورته. زموږ موضوع دا نه ده د قرآن د ویلو فضایل یا د قرآن د یادولو فضایل، یعنې موږ به صرف په دغې باندې خبره کړې. ته چې صرف راشي یو مخ تلاوت وکړي، یو مخ، څومره اجر ته وګټو. او بیا که چېرته ته ځان له داسې یو ترتیب جوړ کړي چې په ځان دا لازم کړي چې زه به روزانه 2 مخه ویم، زه به 3 مخه ویم، سوچ که څومره اجرونه ته روزانه ګټي بغیر د هغه تلاوت نه چې ته په مانځه کې کې. هغه بیا فرضي منظوم دی، نفلي منظوم دی، بغیر د هغې نه چې ته بغیر د هغه تلاوت نه چې هغه د اذکارو په منځ کې راځي، د سهار ماښام اذکار، فرض مانځه نه بعد په اذکارو کې راځي، څومره اجرونه ته وګټل. مثال له وخت داسې خاص کا چې زه به په دې ټیم کې دومره تلاوت کوم او دا راته یو خبره، یو نصیحت دا راته وکړمه. دینداري هله به کوو چې کله ما سره پالتو وخي یا ټیمي، دا د مسلمان شان نه دی. زموږ یو غټ مرض او غټ مشکل دا دی چې موږ اگر که په خوله داسې نه وایو خو زموږ د حالاتو نه داسې پته لګي. موږ دین له هغه ټیم ورکوو چې هغه زموږ د دنیا نه پالتو شي. موږ دین له هغه ټیم ورکوو چې هغه زموږ د دنیا نه پالتو شي. دا حقیقت دی، که څوک یې مني او که څوک یې نه مني. موږ دین له هغه ټیم ورکوو چې هغه زموږ د دنیا نه زیاتي شي، هغه زموږ د دنیا نه پالتو شي. هله به دې دینداري کوي چې کله د کار نه وي، دینداري به هله چې کله ملګری نه راغلی، چې کله بازار ته چکر نه وي، چې کله د طبیعت بالکل برابري، چې کله د فلانې او علانې کار نه، بیا به د هغې نه بعد د دینداري کوي. زه دا وایم دینداري دا ده چې ما او تا یو وخت وټاکو او د دنیا ته دا ووایو چې دنیا که ته په دې ټیم کې زما مخې له رالي نو بیا دې ټیم کې زما تا ته توجه نشي، ځکه چې زما دا وخت د دینداري وخت دی. څنګه مثال په وایه، لکه یو سړی دی هغه دا په ځان لازم کړي دي چې زه به روزانه 10 منټه د قرآن کریم تلاوت کوم. 10 منټه کېدای شي د بعضو ته دا 10 ډېر غټ ښکاره شي. 10 منټه دا سین پکې سره راکاږي. 10 منټه ډېر دي که لږ دي؟ هېڅ نه دي. ته فیسبوک څومره ګورې د ورځې؟ ته یوټیوب څومره ګورې؟ ته ټیک ټاک او نور څه څومره ګورې؟ 10 منټه دومره ډېر نه دي. تا په ځان لازم کړي چې زه به 10 منټه تلاوت کوم. دا 10 منټه څنګه دي؟ دا به زه د دې تلاوت لپاره وباسم که زما کاري او که زما کار نه وي، که ما ته غم خادي او که نه وي، که زما بل څه ظرف او څه عذر ای او که نه وي، خو زه به د قرآن کریم دپاره دا 10 منټه ورکوم. دې ته دینداري وایي. دنیا به مخکې ورستو کوو خو چې زموږ دین پکې برابر شي. دین به نه مخکې ورستو کوي د دنیا د برابرولو لپاره. دا خبره یاده که ګورې بعض خلک لب جب وی لب جب به وکړو. تپوس تو کوي لب جب ته څه ته وایي؟ که لب جب د دین سره کې نو بیا خو ته مکمل په تاوان کې روان، او که لب جب وایي چې د دنیا سره به لب جب وکړو نو بیا دا خبره خو صحیح د دنیا سره لب جب کېږي. ځان له یو وخت خاص کوي. 10 منټه که راته ډېر ښکاري خفه نه شي او بخښنه غواړم 15 ته یې راکوز کړه. 15 منټه هم نشي ورکولی ته چې 15 منټه هم او تا تلاوت نشو کولی. بیا موږ څنګه دعوه کوو چې موږ په قرآن باندې مین یو، قرآن خوږ کلام دی او دا الله کلام دی او موږ پرې سر قربانو؟ دا تلاوت کولو یو قرباني ده که نه؟ سر قربانولو تا ته چا لا نه دي ویلي. تا ته صرف موږ دا وایي چې یو 15 منټه 10 منټه روزانه قرآن کریم له ورکوه. داسې به وشي که نه انشاءالله؟ 15 منټه 10 منټونه به راکوشه 15 که ها کله یو سړی وایي چې کله نو کله هېڅ ګران نه دي. 24 ګنټې دي موږ سره، هر ټایم ته تلاوت کولی شي. کور کې، جومات کې، په کار کې، په ګاډي کې، په دکان کې. الحمدلله دا د الله رحم دی چې په موږ دا پابندي نه دی لګولې چې د قرآن کریم تلاوت به په دې ځای کې نه کوئ، دلته به نه کوئ، دلته صرف بعض محدود ځای نه لکه اوس د اودس ماتي ځای شو، دا د قرآن د ویلو ځای نه دی.
نور چې هر ځای کې ته د قرآن تلاوت کې کوې دغه شان چې کوم ځای کې ښکاره ګناهونه کېږي د الله نافرماني نه کېږي لکه ډمتوب سندرې فحاشي دا د تلاوت ځای نه دی چې ته دلته راځي او تلاوت کوې دې نه علاوه چې هر ځای کې ته تلاوت کولی شي کوې هر ځای کې یې کوه ها زه درته یو طریقه وښیم او دا ډېره ښه طریقه ده هغه دا چې او دې کې دوه فایدې دي تلاوت به پکې وکړي او مونځ به هم په ټیم وکړي چې کله اذان وشي تا واورېدو اذان او مؤذن وایي چې حي علی الصلاة حي علی الفلاح ته جومات ته راسه دا نه چې زه به ناست یم او وروسته به زه اودس چاردام کوم بیا به منډې وامه ته رالې جومات ته وختي اوس ګوره دې فایدو ته ښه او دا فایدې ځان سره یادې کړه یا 10 منټه ته لیټ راځي یا 10 منټه مخکې راځي فرق ته وګوره ته وختي رالې جومات ته اول ته اجر هغه د دې میلاویږي چې ته دلته ناستې او د مانځه انتظار کې او حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي کم سړی چې د مانځه انتظار کوي نو د ده دا انتظار داسې شمارلی کېږي لکه دی چې مونځ کوي الله ورله د مانځه اجر ورکوي په دې انتظار باندې یو اجر تا دا وګټو دویم اولني صف کې به ځان له ځای وګورې دا د بل اجر وګټو دریم امام ته به نږدې ودرېږي دا بل فضیلت دی څلورم د اذان او د اقامت په منځ کې چې دعا نه رد کېږي په دې وخت کې ته به پکې ځان له دعاګانې وغواړې پنځمه فایده قرآن به راوالي تلاوت به وکړې شپږمه فایده تحیت المسجد به وکړي جومات ته چې راننوځي هغه 2 رکعته کول دي او که د دې منځه نه مخکې سنت وي نو هغه هم په ټیم باندې وکړي څومره فایدې دي او صرف ته 10 منټه مخکې رالي دومره وختي نه دی 10 منټه ته مخکې رالي دقه ټیم کې قرآن هم راواله یو 5 منټه 6 منټه یو مخ 2 هغه پکې تلاوت کوي یو سړی دا وایي چې دا خو تا ډېره ښکلې خبره وکړه او موږ به وکړو خو ماله د قرآن تلاوت نه راځي الله رب العزت ډېر مهربانه باچا دی ډېر مهربانه او لوی رحم او کرم یې دی په موږ باندې یو رحم او کرم د الله دا دی حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي وی څوک چې قرآن لولي وهو علیه شاق او دا قرآن لوستل دته ګراني ژبه به کې نښلي ازادي نشي ویلی رواني نشي ویلی کوشش کوي چې صحیح ووایي دله الله 2 اجرونه ورکوي یو اجر د تلاوت دی کوم چې د تلاوت کوي لګیا دویم اجر د دغه تکلیف دی د دغه سختي دی چې دی تیری هغه زده کول چې کم دی کله چې انسان ټکی زده کوي که نه خو اسان کار نه دی ګران دی څه مشقت پکې شتي که ماشوم ته چې کله اول پیر سړی د حروف زده کوي الف با تا ثا یا نور داسې شی نو څومره د هغه سره دی لګی محنت کوي او هغه ماشوم څومره محنت کوي ته شان چې څوک قرآن زده کوي که هغه عمر کم یو که ډېري خو یو محنت کوي نو اول خو دا زیری والی که تاسو له قرآن کریم تلاوت نه درځي او تاسو تلاوت کوي او کوشش کوي د تلاوت چې ازده کوي رب العالمین دله 2 اجرونه درکوي اجر د دې تلاوت او اجر د دغه ژبې نښتل چې ستا دا ژبه پکې نښلي او ته کوشش کوي او محنت کوي ورسره دا خبره یاده که دا عذر پخوا به منلی شوی او چلیدو چېرې ماله د قرآن تلاوت نه راځي او څوک نشته چې زه ته قرآن زده کړمه زموږ سره نږدې جومات نشتي نږدې یو قاري نشتی نږدې مولوي صاحب نشتی چې زه د هغه نه قرآن زده کړم اوس الله رب العزت داسې دنیا پراخه کړې ده چې ډېر په اسانه طریقې سره موږ قرآن کریم زده کولی شو هغه څنګه یو خو ځای په ځای جوماتونه دي الحمدلله ځای په ځای جوماتونه دي دنیا پراخه شوه خلکو سره مالونه ډېر شو مسلمانانو جوماتونه هم ډېر جوړ کړي دي پخوانی دور نه دي ځای په ځای جوماتونه دي بیا په دې جوماتونو کې حلقې دي د قرآن د زده کولو لپاره او بیا د خلیج ملکونه چې کوم دي په دې کې خو دا نعمت ډېر پراخه دی په نسبت زموږ د ملکونو او زموږ د علاقو دا نعمت ډېر پراخه دی اکثرو جوماتونو کې چېرته شاذ او نادر جومات نیم به چې په هغې کې به د قرآن د تلاوت او د زده کولو د دې حلقې نه نور هر جومات کې خوا کې یو جومات دی هلته ورشه هغه استاد سره کېنه یو 15 منټه 10 منټه ډېر درته نه وایم په هفته کې ته یو کرښه 2 زده کوه صرف کرښه 2 په ټوله هفته کې
داسې ګران کار خو نه دی. یو سړی بیا هم دا وایي نه مړه جومات ته تله او هلته کېناسته او دا به څه کوو دا به بله طریقه دا ده. د هر سړي سره موبایل جیب کې پروت دی او په دې کې ډېر د ګناه کارونه هغه کېږي روان دي. که موږ ته دا موبایل راوالو او دا د الله د رضا کولو یو ذریعه وګرځو، په دې سره موږ الله رضا کو. څنګه رضا کو؟ چې په دې سره هغه څه وکړو چې الله پرې راضي کېږي. یو کار دا وکړه چې دې موبایل کې الحمدلله پروګرامونه دي، هغه پروګرام ډاونلوډ کړه چې قرآن کریم پکې مصحف ورسره تلاوت دي. روزانه محدود یو ځای یو مخ هغه په مخه ځان ته رااړوه او تلاوت ورسره اوره. بیا ته په خپله دا وایه، بیا تلاوت اوره، بیا دا وایه، بیا تلاوت اوره. کرښه دوه. داسې ګران کار دی؟ ښه اسان کار دی. ستا به ورسره تلاوت هغه برابر شي او الله به درله 2 اجره درکړي. نو د قرآن کریم نه هجرت کول اولنی قسم دا دی د قرآن کریم تلاوت نه کول. دویم قرآن کریم ته غوږ نه ایښودل، قرآن کریم نه اورېدل. حالانکه قرآن کې الله رب العزت دا خبره ذکر کړې ده وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا. کله چې قرآن لوستلی کېږي دې ته غوږ کېږدئ، معنی تلاوت اورېدل. تلاوت چې نه اورې قرآن ته غوږ نه ایږدي دا هم د قرآن نه د هجرت کولو یو قسم دی. او د افسوس سره حالانکه دا خبره امام ابن القیم رحمه الله ډېره پوخا کړې ده. د نن نه څه د پاسه داسې بوجي تقریبا د پاسه 200 کاله مخکې هغه دا خبره کړې ده، خپلې زمانې خبره کوي. وایي ډېر خلک چې د قرآن د اورېدو نه بند کړی شوي دي یا قرآن نه اوري، د هغې وجه دا دی چې وایي د هغې په بدل کې وایي دوی سندرې او هغه څه ته غوږ ږدي چې هغه د شریعت خلاف دي. نو د دې سندرو مندرو د لاسه ډېر خلک چې دی قرآن ته غوږ نه ږدي. دا امام ابن القیم رحمه الله په خپله زمانه کې او د خپل وخت خبره کوي. زمونږ دا وخت هغه به تاسو ته معلوم دی چې څه حال دی. د قرآن کریم د اورېدو په ځای اکثر سندرې اورېدی کېږي او دا خبره درته وکړم او بیا وکړم دا یاده کوي. د قرآن سره محبت، ورسره د شیطان سره محبت، د شیطان د خبرو سره محبت، د شیطان په قدمونو پسې تګ، دا دواړه یو ځای کول عجیبه ده. او هغه داسې چې یو سړی دا وایي چې زما د قرآن سره محبت دی، غواړم دا چې قرآن اورم په مخه او سندرې م اورم. دا ته څنګه جمع کوې دواړه؟ په یو زړه کې دننه محبت د قرآن سره، محبت د سندرو سره، محبت رحمان سره، محبت شیطان سره ته جمع کې. څومره عجیبه کار کوي ته. څومره چې یو سړی سندرې اوري که نه والعیاذ بالله او ټنګ ټکور اوري، دا دله زه لیکل در کوم، یقیني خبره ده، ګمان نه دی، دا شک نه دی. دومره به دا سړی د الله د کلام نه لري، دومره به دا سړی د قرآن نه لري. ولې؟ ځکه چې دې سندرو دې ټنګ ټکور د ده په زړه کې ځای کړی دی، ځای. ځکه دې قرآن له توجه ډېره نشي ورکولی. هغه قرآن چې هغه د عرش والا کلام دی، هغه یو انسان د هغې اورېده بدل کي په کلام د شیطان سره، څومره لوی تاوان وکړو. نو نن سبا دا سندرې اورېده دا عام شوي دي. او د افسوس خبر هغه دا ده چې پخوا به داسې وه کله چې دا سوشل میډیا او د انټرنیټ داسې عام نه و چې داسې معمولي کړنګ به په څه شي کې راغی، اواز به پرې ولګېدو نو زر به ووایي اواز بند که، اواز بند که، سندره ده. اوس د دې سره خلک دومره عادت شوي دي چې هغه طبقه چې ځان ته دینداره وایي بس په هغوی کې هم دې له توجه نه ورکوي چې راځي چې څه اورم په دې کې سندره دی یا دا سندرې دي. نه، څومره چې د سندرو نه او د ټنګ ټکور نه او د حرامو د اورېدو نه لرې وي، دومره به الله رب العزت تعالی توفیق درکوي ته به قرآن ته غوږ ایږدي. دا لویه فتنه راوتې ده، دا سندرې او دا ټنګ ټکور او دا ټیک ټاک او دا فیسبوک. او زه تاسو ته دا نصیحت کوم او ستاسو خیرخواه یم او د دومره لرې نه چې ستاسو خوا راغلی یم که نه، دا د دې لپاره نه یم راغلی چې تاسو جهنم ته بوزم، دا زه د دې لپاره راغلی یم چې د الله په توفیق سره تاسو جنت ته لاړ شئ.
صرف دې دپاره راغلی دومره لرې نه زه دې دپاره نه یم راغلی چې تاسو ته غلط څه وښیم زه د دې دپاره راغلی یم چې تاسو ته هغه څه د الله په توفیق سره وښیم چې ستاسو په دنیا هم ښایسته شي ستاسو په آخرت هم ښایسته شي هغه نصیحت دا دی چې د دې انټرنیټ نه حتی الوسع لرې پاتې کېږي دومره استعمال کوي چې څومره ضرورت وي بس د ضرورت نه زیات نه لکه چې موږ ولیدې ویډیوګانې موږ واورېدې خبرې ښه درانه درانه خلک هغه په شرمونو وشرمېدو ښه سپینګیري پکې په شرمونو وشرمېدو زنانه پکې په شرمونو وشرمېدې مه کوئ مه خپله دنیا خرابوئ مه خپل آخرت خرابوئ آخرت خو سره خرابېږي چې کله پکې فحاشیانې او ناروا کارونه کوي او اوري او یا ایني خو دنیا ورسره هم خرابېږي خپل عزتونه مه خرابوئ او ما په دې باندې خپل وختونه خرابوئ لکه اوس دلته چې زموږ دا کوم وروڼه دي یا خویندې دي مسافر دي مسافر چې د یو ملک نه بل ملک ته لاړ شي هغه ځان له یو نوړۍ ډوډۍ پیدا کوي او د دې دپاره د پیسې دې ګټي چې دته عزت میلاو شي او د دنیا پې ښایسته شي او د دین پې هم ښایسته شي ځکه چې پیسې ورسره یې پای که ورسره دینداري وکړي الټه دلته سړی راشي او هغه بیا دغې ویډیوګانو ته پروت وي فحاشیانو ته پروت وي سندرو ته پروت وي خسر الدنیا والآخره دنیا یې هم ختمه شوه آخرت یې هم ختم شو د دې نه ځان لرې ساتي او دا پیسې چې کومې ته په دې لګې او زما دا امید دی او په تاسو مې دا ګمان دی تاسو ښه خلک یې تاسو به دا کارونه نه کوئ او بیا هم زما د هغه ګرسې خلکو ته نو دا نصیحت هغه چاته شو چې څوک دا کوي که تاسو دا پیسې په دې کار باندې چې کومې لګي په دې انټرنیټ باندې په دې ټیک ټاک او په دې باندې که دغه پیسې تاسو راوالئ د الله په دین کې ولګوئ اجر به درته میلاو شي که خپلو بچو له یې ولېږئ اجر به درته میلاو شي که مور پلار له یې ولېږي اجر به درته میلاو شي که د غریب یتیم پې مرسته وکړي الله به در اجر درکړي چې په ځان یې ولګېم الله اجر درکوي چې په ځان یې په دې نیت ولګې چې ما ته شریعت ویلي دي چې د خپل بدن خیال ساته او د دې بدن په تا حق دی چې په ځان دې ولګوري الله به در اجر درکوي چې الټه سړی راولګي او په دې سندرو او په ټنګ ټکور او په دې فحاشیانو یې لګوي نو څومره تاوان یې وکړو د قرآن د نه اورېدو یو وجه هغه دا ده هغه دا سندرې او دا ټنګ ټکور او څومره چې دا د شیطان دا خبرې اوري او څومره چې دا ټنګ ټکور اوري دومره د انسان غمونه ډېرېږي دومره په ژوند کې مشکلات ډېرېږي ما لا د اوسه پورې په دې خپل ژوند کې هغه سړی خوشحاله نه دی لیدلی د چا تعلق چې د فحاشۍ سره والعیاذ بالله یا د ډمتوب سره یا د سندرو سره او د دې سره یو سړی به چې نه موږ خو لیدلي دي موږ ډېر بېدینه خوشحاله لیدلي دي نو یاده کوي دا خبره خوشحالي په دوه قسمه ده خوشحالي په دوه قسمه ده خوشحالي د بدن ظاهري اندامونو او خوشحالي د زړه کله چې د الله کلام سره ربط پیدا کو او کله چې د الله د کلام تلاوت کو او کله چې د الله کلام له وخت ورکو رب العالمین به تا ته د زړه د خوشحالي نصیب کړي لکه اوس یو سړی دی مالدار دی الله وله دنیا ورکړې او ښه بېدینه دی دا بل وایي چې دا وګوره ته د دې جامو ته وګوره ته د دې کور ته وګوره او ته دا وایي چې سړی بېدینه نو د دې ژوند مزه نه په دې کې و مزه نه ګوره مزه یوازې ښایسته لباس ته نه وي مزه یوازې غټ کور ته نه وي مزه یوازې قیمتي ګاډي او ګړۍ ته نه وي مزه اصل مزه هغه دی چې ستا زړه خوشحالی ستا زړه په سکون او د الله په سکون کېږي چې کله ستا تعلق د قرآن کریم سره پیدا شي په مخه قرآن اوره تلاوت هغه مسله کې راته لږه ګرانې نو دا اورېده خو یې ښه اسان دي که کمره کې ځان له ناسې موبایل د سره اسیم پروت دی تلاوت پکې ولګوه داړي کې رواني تلاوت ولګوه د کار په ځي کې او اجازت ته تشتی تلاوت ولګوه نن سبا خو دغه هیډفون یې راوتي دي غوږ کې ولګوه چاته د سره بهر آواز نشي دغه شان تلاوت چې کله ته په کور کې ولګې او په کور کې دننه ماشومانانی دا په دې ماشومانانو باندې ښه اثر کوي په کور کې دننه زنانې دي دا په دې زنانو باندې ښه اثر کوي په کور کې دننه مشران کشران دي په ټولو باندې ښه اثر کوي او دا کور به دې برکتي دا دیره به دې برکتي دا ګاډی به دې برکتي ته به برکتي اهل و عیال مال هر څه کې به د الله برکت واچي ځکه چې دا قرآن دا ډېر برکتي کلام دی
کتاب انزلناه الیک مبارک. الله وی دا کتاب ما در لګلې دی ډیر برکتی کتاب دی، ډیر برکتی کتاب دی. الله د دې قرآن سره چې هر قسمه تعلق جوړ کی کنه الله به تعالی برکت درکړي. که تلاوت کې، که عمل پې کې، که اوري، که سوچ او فکر پکې کې، که تفسیر او ترجمه ولې زده کې، الله به ستا په ژوند کې برکت واچي، ستا په بچو کې به الله برکت واچي، ستا په عمر کې به الله برکت واچي، ستا په رزق کې به الله برکت واچي. او داسې برکت به پکې الله واچي کنه چې ته به پخپله حیران یې چې زما دا ژوند څنګه داسې ناڅاپه بدل شو، څنګه پکې دا سکون او د کوم ځای نه دا راحته پکې راله او د کوم ځای نه دا خوشحالي. الله رب العزت په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله وی د مؤمنانو زړونه مطمئن کېږي د الله په یادولو سره، او د الله په یادولو کې یو څه دي هغه د قرآن کریم اورېدل دي. دې سره زړونه خوشحالېږي. که دې مسافریانو تاسو تنګ کړي یې، که نه وایم بلکې دې مسافریانو به یقینا تاسو تنګ کړي یې، دا خبره شکي نه ده، دا فطرت دی د هر انسان چې دی په خپل علاقه کې خوشحاله وي، په خپل کور کې خوشحاله وي، کوم ځای کې چې پیدا شوی دی هغه ځای ته زړه کېږي، بیا چې بچي هلته وي، بیا چې مور پلار هلته وي، بیا چې ښځه هلته وي. که د دې قرآن سره خپل ربط پیدا کو او د دې تلاوت هم اورېدو او یم تلاوت ونه کوو، رب العالمین به ستاسو دا زړونه خوشحاله کړي. دا مسافرۍ کې چې دا زړونه کم تنګېږي او کته بره کېږي، د دې نه به الله وساتي، دا زړه به دې خوشحاله. ځکه تا سره یو ملګری شتي او هغه ملګری د الله کلام دی. د دې قرآن نه یو ملګری جوړ کړه. هر وخت چې راته موقع میلاویږي د دې تلاوت کوه، هر وخت چې راته موقع میلاویږي دا اوره، رب العالمین بدله بې حساب اجرونه درکړي. نو دا دویم قسم هجرت دی د قرآن. دریم قسم هجرت د قرآن کریم نه هغه دا دی قرآن کې سوچ او فکر نه کول. قرآن کې سوچ او فکر نه کول. او دا یو حقیقت والا په دې کې موږ ډېر زیات شاته، زمونږ دا قوم، زمونږ دا ژبې والا، زمونږ دا خلک دا په دې کې ډېر شاته پاتې شوي دي. په قرآن کې سوچ او فکر کول. د قرآن د رالېږلو لوی مقصد هغه دا دی چې دا مخلوق، دا انسانان، دا پیریان، دوی په دې قرآن کې سوچ وکړي. کتاب انزلناه الیک مبارک. الله وی ما دا کتاب در لېږلی دی ډېر برکتي دی. نو برکتي دی، ښکلو راښکلو به موږ خو دغې ته تیار یو، ځکه چې برکتي دی. الله وی کتاب ډېر برکتي دی، نو څه چلو کړو؟ تعویض ترې جوړ کړو، ځکه چې بعض دې ته نه راندي. الله وی کتاب برکتي دی، نو په ګاډي کې کېدو، په کور کې کېدو چې د بد نظر نه به ځان وساتو. الله وی کتاب برکتي دی، په مړو پسې والي شروع کړو. کتاب برکتي دی، نو په مقبرو کې تلاوت شروع کړو. دی کتاب برکتي دی. الله وی لیدبروا آیاتي. دا برکتي کتاب ما در لېږلی دی چې دوی پکې سوچ وکړي دې په دې آیتونو کې. قرآن الله دې له رالېږلی دی. لوی مقصد د قرآن د رالېږلو هغه څه دی؟ هغه دا چې په دې کې موږ سوچ او فکر وکړو. او دا خبره یاده کړه، که یو سړی راولګي او دا قرآن دا تلاوت پوره تلاوت ختم کی او یو راولګېدو صرف یو آیت د شپې ووي، یو آیت، بل په یو شپه کې ټول قرآن ختم کو، او دا بل راولګېدو یو آیت یې ووي د شپې، خو تکرار یې کوي، سوچ پکې کوي، فکر پکې کوي. دا یو آیت چې د سوچ او فکر سره وویلی شو، دا د هغې نه غوره چې د ټول قرآن ووایي، دی به پوهېږي، دا پکې سوچ او فکر نه دی کړی. او دا طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم هم وه. حدیث کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر د شپې لمونځ کو، او دا یو آیت پکې بار بار تکرار او بار بار یې وي، ان تعذبهم فانهم عبادک وان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. ټوله شپه رسول الله وسلم په دې یو آیت باندې تېره کړې ده، لکه چې مقصد هغه سوچ او فکر کول دي. نو زما تاسو دا نصیحت دی چې قرآن کې سوچ او فکر کوئ، او سوچ او فکر به هله وکړي چې کله یې ترجمه یې زده کړي. ترجمه یې زده کولو به الحمدلله اسان شوي دي. یا خو ځان له ترجمې ولا قرآن راوړه، یا د علماو درسونه بیانونه اوره، په نیټ باندې، په میموري کارډو کې، په هر ځای کې میلاویږي. په هفته کې یو آیت سره د ترجمې هغه اړوه، یو آیت په هفته کې،
په میاشت کې به ته 4 آیتونه ووایې، بیا داسې پسې ځه په کال کې به ته څومره آیتونه ووایې، بل کال به څومره ووایې، روان اوسه. ګوره بعض خلک دا وایي چې ما ډېر څه وکړی. نه، دا ډېر څه کول ګران هم دي، او دا چې سړی په یو ځای ډېر عمل شروع کړي که نه دی لازم پرېږدي د ستړی کېږي. لږ کوه خو په مخه یې کوه. خیر دی اب تک یو آیت زده کوه، که ته زده کول ګران دي، اب تک یو آیت زده کوه خو په مخه داسې جاري ساته. یو ورځ به د الله په توفیق سره داسې ورځ راشي چې دا قرآن کریم به ته ټول ختم کړي، ته به په دې باندې پوه شي. دغه شان د قرآن کریم نه اخرنی چې کوم قسم دی، یا په دې بیان کې چې کوم اخرنی قسم ذکر کېږي چې اقسام نور هم دي. د قرآن کریم نه د هجرت کولو یو قسم دا دی چې انسان په عمل پرېږدي. او قرآن الله را لېږلی د څه دپاره دی؟ هغه د سوچ او فکر او د عمل دپاره دی چې موږ پرې عمل وکړو. لکه اوس یو سړی لګیا دی قرآن وایي، او قرآن کې ځای په ځای دا دي چې د الله سره به څوک برخدار نه جوړی، او بیا دی لګیا دی چې پلانې صاحب او پلانې پیر او پلانې بابا او پلانې درګاه او پلانې دربار هلته سجدې لګوي، د قبرونو طوافونه کوي. اوس دی قرآن وایي ګوره، خو پوهه پې هم نه دی او عمل هم نه کوي. یو سړی لګیا دی سود خوري، حالانکه قرآن کریم کې دننه د سود د خوړلو یا په سود باندې سخت وعید راغلی دی، او دی لګیا دی خوري. ولې؟ ځکه چې دی قرآن باندې صحیح پوه شوی نه دی او عمل پې نه کوي. نو قرآن الله را لېږلی هغه د عمل دپاره دی. د یو څو خبرې خلاصه شوه. د قرآن کریم تلاوت کول، د قرآن کریم تلاوت ته غوږ ایښوده، قرآن کریم کې سوچ او فکر کول، او قرآن کریم باندې عمل کول. که په دې باندې تاسو عمل وکړو او دا خبرې تاسو عملي کړې، نو الله رب العزت به ستاسو په ژوند کې ډېر برکتونه راولي. زما تاسو ټولو ته دا درخواست دی په آخره کې، او دا خواست دی چې د الله رب العزت دا کلام مضبوط راونیسئ. دا زمونږ د عزت او د نجات ذریعه ده. او حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما. الله د دې قرآن د لاسه ډېر قومونه عزتمن کړي دي، او هم د دې قرآن د لاسه رب العالمین ډېر قومونه ذلیله کړي دي چې کله هغوی د دې حق نه دی ادا کړی. که غواړئ چې الله دله عزت درکړي، نو پخپله د دې قرآن سره یو ربط جوړ کړئ، په خپلو بچو باندې قرآن ووایئ، په خپلو بیبیانو باندې، خپلو مشرانو ته م ووایئ، او کوشش وکړئ چې په نورو باندې مې زده کړئ. الله رب العزت به تاسو له بې حسابه اجرونه درکړي، او الله به درنه راضي شي. الله رب العزت دې موږ په قرآن باندې پوهه کړي. الله دې موږ له د قرآن د تلاوت، د قرآن د اورېدو، په قرآن باندې د عمل کولو توفیق راکړي. او الله رب العزت دې د قرآن د قیامت په ورځ زموږ دپاره سفارش کوونکی وګرځوي. او الله رب العزت دې د قرآن او په قرآن کې چې کوم خوند دی الله دې هغه موږ ته نصیب کړي. او دلته زموږ دا راجمع کېده، الله رب العزت دې دا زموږ د بخښنې ذریعه وګرځوي. او څومره رونه او خویندې چې دلته دي، او کوم چې زما دا بیان اوري او که څوک ایني، الله رب العزت دې د دې ټولو شرعي حاجتونه پوره کړي. او که څوک پکې بیماري الله دې وله روغ صحت ورکړي، که په چا قرضي الله دې ورته قرضي اساني کړي، که چاته بل څه مشکل الله دې ورته حل کړي. او الله رب العزت دې د ټولو مسلمانانو د هر طرفه حفاظت وکړي، او د دې ملک دې الله خصوصا حفاظت وکړي، او د دوی د امن او امان دې الله برقرار ساتي. او رب العالمین دې د مسلمانانو د ملکونو د ټولو دې الله امن برقرار ساتي. او الله دې په کومو ملکونو کې چې امن نشته الله دې پکې امن راولي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.